قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. فرعون پدیجه کی اسو کارونا کئی قال آمنتم اولی ورطوی علی ایمانم راوڑ لہو پد قبل ان آذن لکم مخی ده دینا چیز اجازه درکم دی توی خبگان خکار کول گیلی وکڑا گیلی منچ جادوگرو توی سڑیا ما نخو بملک تا پوس کڑے وی زما ده اجازت نه بغیر تا سو ایمان راوڑا یو خبر داشو دویم خبره تهمت لگئی دا دیر ظالم سڑے وی اولی و تا گیلی وکڑا چی ما نخو بملک تا پوس کڑے وی بے تپوسم ایمان راوڑو خبگان او تخکار اس پہ تہمت لگئی انہو لکبیرکم اللذی دا موسیٰ ستاسو اغا مشر دے علمکم السحرہ چہ دا جادو تاسو تا دخو دلے دے تاسو دا موسیٰ مرگری وی دا ستاسو استازو تاسو شاگردان وی جادوی دے تا دروخو دا تاسو تا زان پڑکا زان متسکا پڑکا دا دا غلط خلکو دا تہمت لگول عادت تو گو رئی فرعون راوستیم تا دی پیسیم تاور کردی دی پا دینم ستا دی پا مذہبم ستا مرگری دی راغلیم دا مقابلی دا پار دی نو چی پڑوشو میدانی او بیل اوز دا خبره که چی رستاسو خبره یو دا او دا ستاسو مشر دی او جادوی دی تا خود لی دی یعنی دا ستاسو استاز دی او استاز او دا شاگرد مقابله خو نکی گی نو بستاسو شاگردان وی زکا تاسو مقابله و نکره دیتا وی تهمت اس ور کئی تهدید دم کی فلأقطعن خامخا زب کٹ کم پریبکم ایدیکم ستاسو لاسونا و ارجلکم ستاسو خپی من خلاف عدل بدل لاسونا خپی دل کٹ کوم خو عدل بدل عدل بدل دیتا وی ده هر یو کس نبا خلاس او گس خپا کٹ کوم دو اندام بتی کٹ کوم بل ولا اسول لبنكم ضرور بزتا شپانسیکم فی جزوع النخل پتنو د کجورو پوری د کجورو پتنو کی مرا زوڑندو ما پانسیکوم ما زوڑند ب پاتش بل ولا تعلمن تاسو ب پتو لگی اینا اشد عذابا چکم یو پمن کی سخت عذاب ور کولے شو و ابقا همیشه عذاب ور کی پتو د تو لگی چ زما عذاب سمرا سخت و سمرا همیشه ده قالو جادوگر و تیویلی چو اس مومنان شوی دی لن نؤثرکا اس کلم انتا نغورکو علاما جاءنا من البینات پا اغی چو منتا خکارا معجزی را لی دا گوری دا یوی ورزی مومنان دی پا ایمان کی کلون لانی دی شوی پا اللہ دم را استقامت ورک چو فرعون توی چو تا ستا روپی ستا حکومت منگ نغورکو دا دی معجزو پا مقابل اک ایمان چی اوزلی زڑتا کس شی که ده گینتی ایمان ده امن شی بدلی دلی هرقل بادشاہ چه کلا ده ابو سفیان نتو پوسو که پا روم کی پا هرقل پا خپل علاقه کی نو یو تو پوسی تی دا کرده چه ده محمد نکم مرگر اوڑی تختی تی زیرازی تی آغا هرقل و تویلی چه نا وسا پوری منگ دسی ندی لی دلی چه ده محمد کم مرگر بیرتا کافر شوی نو حرق البادشاہ و تویوی لی که ذالک الیمانو ایمان ای ده غشان تی چه اوزالی ده زلو پر دو تا ننو تا بیاتی سڑی نو واپس کی اوز دل تا ده ایمان چه دوی را وڑه ده ده پا تقریر ندی مسلمانان شوی ده ده کتاب پا قتلو ندی مسلمانان شوی ده تا وی حق قل یقین ایمان استرگ عین الیقین ولید جادوگر دی پویا خلق دی د موسی معجزه ولید له خپل جادو یې ولید د استرگ ولید له ایمان ذکراو والذی فطرنا من تا نغور کو په اغس اغه الله چې مونږ یې پیدا کړی تا نو مونږ په معجزو غور کو نه دی په الله غور کو مونږ الله اخلطانالو فقد ما انت قاض فیصله وکا سچی تا فیصله که انما تقضی هذه الحیات الدنیا یقینا تا فیصله که پا دی جون دا دنیا که بس سنگا فیصله چی دی خوخی کوه ستا دا دنیا فیصله دا دنیا کسی فیصله آخری فیصله سی وجل دی دینا سخت فیصله نی انا آمنا بربنا
یقینا منگ ایمان راوڑے دے زمنگ پر رب لیغفر لنا خطایانا چو منگ توبہ کی زمنگ گناہونا وما اکرہتنا علیہ واغا چتا منگ بانے زور کڑے دے پاغے کی من السحر دے جادو دے کولونا دا جادو کفر دے گناہ دا اللہ نا غواڑو چو منگ تا دا جادو کول ماف کی دارا بانے پا زور از دا کڑے دے دین معلومی گی فرعون پا دی وطن کی قانون جاری کڑے قانون داو چه خام و خواب پا سکولونو کی کالجونو کی جادوز دکوی خلقو بانی طولو بانی جادوز دکو مقصد د فرعون پا کسو مقصد پا کداو چه خلق مسلمانان نشی او د جادو پا ذریعه د دین مقابلو کی او د موسی علیہ السلام د دین خبری و تا جادو خکارش لکو سو گورا حکومت لگیا دی پا سکولونو کالجونو کی پا شاگردانو موسیقی زدکی موسیقی سمانا دا لفظ دا سیاده بی دی دمتو پزدا کوي په هر سکول کې په هر کالج کې د دې خپل کلاسونه لګي چې رباب بسنګ غږی غانه بجانه بسنګ وي رب موسیقي د پاپ موسیقي د پلان کې موسیقي د بسنګ زده کې د دې کې مقصد د حکومت څه دی چې خلک ډمان شي نو مولا به په خپل بدش د مولا او د ډم خواسه مرانه ده چې خلک ډمان شي مولا یې بدش بل چې ډمان ډیر شمولیان پکې بخپل ختمي ورک بشي نو په دې کې مقصدونه دادي چې ډم توب عام شه نو حکومت حکومت کولیش خلک په ټول ډمان د سندرو سره کار دي د ډول او د باجی سره کار دي او چې کله په ملک علماي سنجیده خلکی وی خلکی هغه د حکومت په کارونو ګته اوچتای چې دا کار دی غلط دی دا دی غلط دی دا دی غلط دی نو دا جادو دی فرعون خلقو بانی پا زور از دکو والله خیر و ابقا اللہ غرده او امیشه ذات ته من اغا اخلوتا نالو انه من یأتی ربه شان داده سوک چی اللہ لورش مجرمن چی جرم کڑی فا ان له جهنم ده پار بیا جهنم ده چی جرم کی ورق لو او توبه نو ویستل جهنمی لا یموت فیها نبا مری پا دغا جهنم کی ولا یحیا نبا جونده ای جهنم که خو مرگ نشته ټیک شو خو ژوند خوښته کنه الله وی ولا یحیی ژوندیم نه دی د جهنم څه ژوند دی چې زل دی وخه ورزی دل دی زقوم سکل دی نو هغه ژوند په ژوند حساب نه دی د تکلیف ژوند دی و من یاته مؤمنا او څوک چې ورشي الله له په حالت د ایمان کې قد عمل الصالحات چ عملونه نیک کړی وي فاولائک لهم الدرجات العلا د دوی لپاره اوچته درجه دي جنات عدن جنتون د همیشه والی تجری من تحتها الانهار روان بی په مینز د بنگلو د اغه کې نهرونه ولی خالدین فیها همیشه بی پاغه کې وذالک جزاء من تزکا او دا د بدله د اغه چا چې څوک ځان پاک ساتي د شرک او کفر او ګنا نه ولقد اوحینا الی موسی یقینا منگا وحی وکړه موسی ته انس ان اسر بعبادی چې بوزه زما بندگان موسی علیہ السلام ته الله ویل زما بندگان او با سه هجرت وکي فضرب لهم طریقا اوها جوړه کدوی د پار لار فی البحر په دریاب کې یبسن و چلاره لا تخافو تب نه یریږي درکن دراګیرولو د فرعون نه ولا تخشا او نه به یریږي د ډوبېدلو د دریاب نه دې ته وایي د هجرت حکم راغی بس وزئ وتل څه دي ان اسرې د شپې به وزي اسرا څه ته وایي د شپې وتلو ته زما بندګان وباسه نو الله مخې ته خو دریاب راځي الله ورته طریقه وښودله چې په دریاب کې به دوی له لاره جوړه کړي یبسن اوبه به پخپله وچیږي نو نه به د دې یری چې شاته دشمن راغی درکن ما به راګیر کړي فرعون دې نشي لاندې کولی ولا تخشا نبا یریگی عن الغرق دودو بیدلو نا دودو بیدلو یرم مکوا اوت الروان شو فأتبعهم فرعونو ورپسیش فرعون بی جنودهی ده لخکر سرف غشیهم راگیر کڑ فرعونیانو لرمین الیم دریاب ما غشیهم سعجبه راگیر ورپسیشو و دریاب که خوچ لاری وی فرعونیانم پی ورگت شو لخکر و سردی کله چې بنی اسرائیل ته وته لو فرعونیان دې منسته شو او به پیراله چپی غشیه دې ته وای د اوبو چپی را لیو داخله کې راګیر کړ راوینی خو س عجبا راګیرول او اضل فرعون بلار کې فرعون قومه خپل قوم و ما هدا لار وته نه خدا قوم دوکک
يا بني اسرائيل اس بني اسرائيل سره خطابات يا بني اسرائيل قد انجيناكم يقينا من تاسو بچکړی من عدوكم ستاسو د دشمننا ووعدناكم من تاسو سره وعدی کړی دی جانب التور الايمن د طرف د تور خي ونزلنا عليكم المن والسلوى منګر الیګل تاسو ته خواګه ترنجبین او مړزان د دشمننا الله خلاص کړی دا یو نعمت د غر چې کوم دی د اغه تور نوم دی په فارسی کې وته کوه تور وای کوه وای غر ته په عربی کې وته جبل تور وای په پښتو کې وته غر وای غر تور غر وعده سره الله وکړه الایمن د خي طرف د خي طرف معنا ده چې د دې غر د غر نوم دی تور د تور غر د خي طرف نه به الله تاسو ته کتاب درکړي موسی علی السلام له دغه طرف نه کتاب ورکړي بل نعمت من او سلوا فاغ میدان کې پاخه خوراکونه راتله تیار کلو الله تعالی فرمایلی خوری من طیبات ما رزقناکم منګه پاک چې صد له درکو نه شکر مکوي ولا تتغو سرکشم پکې مکوي فيه پدې کې فيحل عليكم غضبي ولنازل بشي پتاوشو زما غصه ومن يحلل عليه غضبي او شا چا باندې چې زما غصه نازله شو فقط هوا دغه انسان هلاک شو و انی لغفار یقینا زبخنا کوم لمن تاب چاته چې توبه اوست و امن و عمل صالحا ایمان راوړو نیک عمل او کوم مهتدا بیا کلک شپ دین باندې و ما اعجلک عن قومک او څه شي ته زر واستلی په تلوار د خپل قوم نه یا موسی یا موسی موسیٰ علیہ السلام ته الله فرمایل چې زما ملاقات لراش ملاقات کې موسیٰ علیہ السلام چې د کوره وته زر زر لاړ په منډه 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 او بے وخت لاړ وختي لاړ نو الله ته تپوس وکړ چې موسی څنګه زر رالی څنګه په تلوار په منډو رالی ورځ چې د ته خودلې شوې وه د ورځو نه مخکې را ورسېدلې قال موسیٰ علیہ السلام ویلهم اولائی علی اثری دوی د غټول زما په نقش قدم روان دي وعجلت تلوار می زکه وک په منډ رالم او وختی رالم زکه الیک تا ته ربی یا الله لترضا چې ته خوشاله شې قوم می پرې غوست قوم زما په نقش قدم روان دي وختی ری زما په نقش قدم معنا ټول مسلمانان دي خو وختی ری زته رالم دغه معنا ده دا هم اولائی علی اثری زما دا قوم زما پا نقش و قدم ما پس دل تر روان دی مشران رازی نو زتی لگ رامخ کشم نو تسنگ رامخ کشوی اللہ ززکر رامخ کشم چه تا خوشحالش اللہ پس خوشحالیگی چه دا اللہ امر تا وقتی لارش مخ کی لارش دا وقت نمخ کی زان ورس لکه منزه حکم دی اللہ ویلی دی او تا دا ازان سر راشی دا جمع نمخ کی راشی اللہ پا دیر خوشحالیگی دا سی درس والا دا سی دیر اعمال دا سی دی چو پا وقت کوا اللہ پی خوشحالی گی گور حدیث کم رازی اول وقت کی چی دی منس کوا رزوان اللہ اللہ بدن خوشحالی گی لطر دا اللہ پا کم منز خوشحالی گی چی کم منس تا پا اول وقت کی نکہ دا مازیگر والا تقریبا پا دیو رزو کی سا کم لس کم یا فینز کم سلور بجی وقت داخلی سلور بجی او باندې سلور نیمه منځ وکا ها ځان لمنځ وکي ولی ځان لمنځ کوي او پوښمه رازم دې خبرې لازم اوس د مازیګر منځ دی د مازیګر منځ اول وخت کې نبی علیہ السلام و رضوان الله الله پر راضی کیږي ته دې رضوان ټکی ته وګورو دلته لاندې وګوره لترضا موسیٰ علیہ السلام وای چې ما تلوار زکه وکړه ترزا چې ته خوشاله شي زمونږ نبی علیہ السلام وای چې ته کله مونږ په اول وخت کې رضوان الله الله خوشالي د الله د خوشاله دلو غټ سبب اول وخت کې مونږ اوس د مازیګر مونږ د سلور بجې څخه کم سلور وخت داخليږي په وباندې سلور نیمه بجې د مونږ وکړه د اول وخت دی مونږ خو به اسم کې مسلمانی خو په دې وخت کې چې دی وکړه الله د ناراضی شي بیا که دویم وخت کې سلور 15 بجې کې او باندې 15 بجې کې نو بیا به د فضیلت تا ته نه ملاویږي ولی مثال دلته انعام مقرر شو
چې سلو کسانو ته به انعام ورکو مونږ چې څوک اول راله خو په دې سب کې بکینی او په سب کې ټول سل کس راځي مسجد ته راغلي دي زر کسان انعام به چاته ورکو سلو کسانو ته اوس به ګورو چې په اول سب کې څوک ناست دوی له به انعام ورکو راغلي خو زر دي خو دا اول راغلي دي ړومبي راغلي دي دوی ته د دې اول راتګ مونږ سلو کسانو ته د اول صف انعام ورکو چې دا وخت را الله بندنه په دې خوشحالي کې چې مونږ خو اسم کې خو تا په اول وخت کې وکړه ځکه در راضي یم اوس دا زمونږ ورونه چې دی په دې ورځو کې جمع په څو باندې کوي مازیګر پنځه او باندې پنځم په کشته دی دا اوس مکروه وخت دی څه دی مکروه ځکه د ماښام او د دوی په منځ کې یو ګنټه فاصله پاتې شوه د ګنټې نه هم کمه شوه تقریبا نو دا وخت د رضان هم ووته وقت مکروهت هم لاړه او نبی علیه السلام استا خبرې له اوس راځم ابوذر ته ویلي و ابوذر داسې وخت به راشي داسې امامان به راشي یومی تون الصلاته مونځ به وجني مونځ به څه کوي وجني به مونځ به څنګه وجني مونځ به مړ کوي وی مونځ به داسې مړ کوي چې یوخرون الصلاته مونځ به وروسته بوزي وخت کله داخل شو مولوی صاحب بوته کم زیاته نو چې مونځ یې وروسته که ابوذر ته پوس وکړه چې څه به کوم نبی علیه السلام ورته وایي صل الصلاته لوقتها په خپل اول وخت کې مونځ ځان له وکړه څه وکړه ځان له وکړه لکه د مازدیګر مونځ دی څلور بجې پاو باندې څلور نیمې پاو کمه پورې دا اول وخت چلیږي څه دی چلیږي دا مونځ به ته ځان له وکړي څه به وکړي ځان اوس د دې نه وروسته که د کلي اتفاق ته ګوري کلی کې خلک یو اتفاق ساتي جوړ ساتي د مسجد له ورزم نو بیا ورشه د خلکو سره په مازیګر مانځه کې د هغوی په جمع کې شریک شه نو هغه اولنی ستا فرض حساب شو اوس چې د خلکو سره جمع کې شریکېږي دا به د نفل حساب شي سوال دا دی مازیګر نه پس خو نفل نه کیږي مازیګر نه تر ماښامه پورې نفل نه کیږي په دې حدیث کې دا استثنا رااله دا څه ده په دې حالت کې د مازیګر نه پس نفل کیږي چې تا د مازیګر مونځ په اول وخت کې ځان لا په کور کې کړی دی او وروسته د اتفاق د وجه نه جمع کې شریک شوي دا د جمع مونځ د الله په نفل حساب نو چې کله کم امام مونځ وروسته کوي هغه پسې به مونځ نه کوي سبا کې دا ځان له مونځ د هغه د جمع نه غوره دی ولې غوره دی ځکه اول وخت رضوان الله د الله رضا دې پکې وګټله او د الله رضوا چې کومه ده ورزوان الله اکبر الله وی د الله رضا د جنت نم ډیره غټه ده د جنت نم څه ده ډیره غټه څنګه مونږ کې هغه خو ستا خوښه ده تا مونځ وکړه هغه په مسجد کې اول خو به ته مونځ وختي کې تبا مونز دومره وختي کې چې د هغه د اذان ټیم بنئ د رضوان الله پسې چې کله ګرځي د الله رضا پسې کنه نو مونز او د هغه اذان کې به فاصله ای چې ته مونز وکړو د هغه اذان وشه نو بیا خو وخت لږ پاتې دی کېدای شي د هغه د اذان او د جمع په وخت پاتې خو زه د هغوی او د اذان او د جمع منځ کې نیمه ګنټه ای څومره نیمه ګنټه ای اوس یو سړی دی په مسجد کې مونز وکړه ځان له خپل مونز وکړو په دې کې د هغوی اذان وشه نو په ده باندې اوس جمع خو فرض نه ده د خپل فرض ادا کړي دي که نفلو ته ایسارېږي ایسار دي شي او که نه ایسارېږي زه دي قال الله ورته وفرمیل فإنا قد فتنا پیغمبرانو ته وګوره په منډه منډه مزل کوي په دې لاره د منډې والي دي په تیزۍ تلی دی وختي لاړه د ورځې نه مخکې لاړه ولې لترضا چې الله ته خوشحاله شه الله به اله خوشحالېږي چې مونږ لږه منډه ځان له ورکړو په هر یو کار کې څه وهو منډه منډه دې ته وایي چې ځان اول اول ورسو ځکه مونږ ته شریعت وایي د جمعې په ورځ چې څوک راځي خود پیله که د امام د راوتلو نه مخکې څوک راله د ملایکو په رجسټر کې به نوم ولیکلی شي چې پلانکې مانځله راغلی دی چې امام راغی او خلک راځي امام راغلی دی او خلک را روان دي ملایک راننوتل رجسټر یې بندي کړي دي دا راتلونکي خلک د ټول غیر حاضر شو الله تعالی وخدم را اهمیت لري
قال الله تو فرمائل فإنا قد فتنا قومك يقينا منغ أزميخ کرد استاپ قوم من بعد كستان پست و أدول لهم السامري أو گمرا کرد أغويل رسامري الله تو يلتا چه دل ترالي دهو ده چه پا گينتا كي نده رسيد لأيو پا يورس كي غر ده تور لري و ده بسورة زي مزل کرد سورة زي وطل ده الله تو يلتا چه راوته وقوم دی امتحان راغلے دے سامیری گمراہ کرل دسخی عبادت شروع شوے دے فرجع موسیٰ واپس شو موسیٰ الى قوم ہی قوم تا کل چی دا اللہ سر ملاقات پورا شو سلوی خورزی بیا قوم تراغے غزبان اڈیر غصو پس غصو پا دی سامیری تا غصو او آصفاً دا غم نڈکو زڑے غم جنو پا دی شرک خفو قال ورتوی ویلی یا قوم یزما قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أي وعدا وكرتا وشرستا وشرب خيستا وعدا أفطال عليكم العهد وآية أقدش وبتا وشبان دي وعدا توشرخ الله يو وعدا كري وكنا خيستا وعدا سوا الله ويلو چه كتاب دل دركوما دا وعدا بتا وشقدش ولدا سلوي خرجي بتا وشقدش سلوي خرجي دنا صبر نكيد چه ما پوريم صبر كري وزما راتاگا پوريم صبر كري وزما أم أردتم يستاسو إرادة وأن يحل عليكم غضب تنازل شبتاسو غسم ربكم ستاسو درب طرفنا فأخلفتم موعدي نتاسو خلافك زما وعدينا مقصد دلتداده چه الله خيست وعدا كده وده كتاب تاسو باني دا وقت اوغد دامانا چه صبر دنا ونش نستاسو دا إرادة ده چه الله غضب دربان دراش زما وعدي خلاف مكو دسخي عبادتم شروع قالوا قوم طويل ما أخلفنا موعدك من خلاف نده كرستاد وعدي بملكنا بخبل اختيار من بخبل خوخ نو بخبل اختيار نو ولكننا حملنا أوزارا لكن پا منگا بوچ کرشو أوزارا سسامانونا من زينة القوم در دول در کالو در يو قوم در فرعون فقذفناها منغا اغا اغرزول فكذلك القى السامري نسامريم را اغرزول فاخرج لهم عجلا سخي وترأويس مقصد آيات موسى عليه السلام من تستاكم خلاف کرده ده بملكنا ده زمان پا خوخ منغ نده کرده پا ملكنا ما ناده ده خوخ زمانگا پا كنوا زمان زلدانو تستا خلافو پا منغ كيو شرزو رورو سامري ده اغنمو او ده سامري چه ده ده مولا ده مولا موسى علیہ السلام نبی دے دا پا کدی سی مولا تورے دے بعض علماء وی چنہ سامیری بن اسرائیلیم ندے دا دا فرعون دا قوم ندے خو منافق مسلمانو کلمے ویلی و دا دوی مرگرے او دوی که دا گمراہ کولو دا پار رانا نواتی نو که دا فرعون دا ڈلی نئی او که بن اسرائیلی که خو منافق دے سڑے غلط دے منگ پا خپل اختیار ستا خلاف ندے کرے من ته بل چا ویل من بل چا دوک کړلو بل چا تیرستلیو څنګه کارو کار وې دسو ولکن حملنا اوزارا په موږ باندې بوج کړې شو اوزارا ګناونه ګنا د امانه سامری سی ابراغه خلکو ته تقریر وکړه چې قومه دلته دی بنی اسرائیل کې غربت دی او فقر دوی کې چې بکله وادو ناوی با ودیدل یا با دزلمی وادو ندوی سر اخپل سرنو کالینو گاننو ندوی با دا فرعونیانو نا پا سوال باندی کالینو گانن را غستل داغوی دا زنانو نا چلک دا هار را که یا دا بنگری را که چه منگی دی ناوی تواچو یا سو رزو دا پار پا دوی کسو ودونو دا فرعونیانو دا زنانو نا کالی مالی را غستیو پا سوال موسیٰ علیہ السلام چې کوئی تور تلاړه نیمچه مولا را پاسید وی نیم مولا خطر ایمان او نیم حکیم خطر جان پا نیمگڑی مولا چه واوڑی دلی ایمان بدل غر کی او پا نیمگڑی ڈاکٹر او حکیم چه واوڑی دلی نو بدن بدی تبا کی مڑ بدی کی غلط کشتی او دوایانی بدر کی تبا بدی کی دا نیمگڑی مولا را پاسید خلکو تی تقریر رو کچی یا قوما دا سرد چا دی اخیو تل دا خود فرعونیانو دی دا خو پردی مال دی او پردی دی د دې خوړل موږ له جایز نه دی کنه دا خو پردی شه دی وای او نو مولای سیب سپی وو کوچی دا پردی شه دی وای راغونډ دی دا سیزو چې راغونډ کړل وی سیزل ویلې کړل چې ویلې کړو سخیت جوړ ک چې سخیت جوړ ک الله پ
پسخی کی قدرتی آواز پیدا کی یا پکی شیطان نہ نوت یا پکی آواز پیدا شد نو سامیری را پاسی دا چی قوم موسیٰ علیہ السلام پا غرونو کی گرزی اللہ پسی اللہ خدا دے نعوذ بل او دا بن اسرائیل ہم دیر قمق الخلق دی دا موسیٰ پشانتی حسکی نمانی او دا سامیری پشانتی او گنکپ منی دا دا دی خلق و مزاج دے وسم حق پرست علم با تو سوچ خبری که قرآن حدیث آیات حدیث دا بسوک نمانی وی دا وابی دی و کبل ملاو تغرانگی راخ کلی و دروغی ویلی و قصی وکلی خوبونی بیان کلی خلقوی سبحان اللہ دا دا خلقو مزاج دی دا گنکب خبری دا دو کمار خبری خلقو بانی خواگی لگی پا دی بازارونو که چکم مداریانی سمر میلی زان تراجم کلی دروغ وی دوکا ورکی او خلقو تاوی غوک با دی دل تراشی وانده با دی ال تلاڑشی و دا با دل تلاڑشی اسم نکیگی و خلقو تاو لاری سودان پی آخره کی خرسه کی اخپلا کشتا مشتم پی خرسه کی پا گینتو ای زان تا مدرولی واس که پا دا غزیه که مولای سیب را پاسی دو تقریر شروع که دو کسا با متکینه نی دا تجربه تاو که دو کسا متنگی زکر دا خلقو مزاج داده چه خلقو تا دروغ گنکپی توب مداری توب دا خخ کاری داده سی قمق الخلق دیده سامیری منی سخی جور شد آغین فا اخرج لهم عجل سخی و ترایو است جسدن ده سخی ده پار جسوا یعنی سی سخی جور که ده سخی پا شکل لهو خوار چه آواز دراوتا فقالو دی بن اسرائیلو ویل هذا الهو کم ده ستاسو اله ده اله ده اللہ ده و اله موسا ده ده موسام اله ده فنسی اغن اله ارشوه ده مطلب داو دا زمنګ او د موسی اله د داسخه خو موسی نه اله هر شوه داسې په غرونو کې ګرځي اله خدا دې افلا يرون او صلی رات کې په دې باندې آیات وینو ګوري الله يرجع اليهم قولا چې داسخه نشي را ګرځولې دوی ته جواب سخه به څه خبري جواب ورکي خبري نشي کوله ولا يملك لهم ضرا ولا نفع اختیار نه لري دوی لپاره نه د ضرر نه د فائدې ورکول ولقد قال لهم هارون نو سوال راغه چې هارون علیه السلام چرته ځان غلې کړی دی چې دومره شرک کیږي سخی جوړیږي د سخی عبادت کیږي سخی ته خدای ویلې کیږي هارون څه شو هارون خو پیغمبر دی کنه الله یې جواب کوي ولقد قال لهم هارون یقینا دوی ته هارون علیه السلام ویلو من قبل مخکې د موسی علیه السلام د راتګ نه مخکې ورته ویلو یا قوم یا زما قوم انما فتنتم به تاسو گمراه کیږئ په دې سخی باندې په شرک کې غورځېږئ دا څه کوئ و ان ربکم الرحمن دا رب نه دی رب ستاسو رحمان ذات فتبعونی زما تابعداري وکړئ و اطیعوا امری زما خبره ومنئ قالو خدا خلق ډیر بدماشان د نبی خبره هم نه منله وی ویل لن نبرها موږ به همیشه یو علیه په دې سخي باندې عاکفین منجوران موږ به د دې سخي عبادت کوو حتی یرجع الینا موسی چې موسی نه راغله هغه پورې موږ دا سخي نه پرېږدو قال یا هارون موسی چې راغی هارون ته پکار شو هارون ګوره په عمر کې مشر دی خو په رتبه کې او نبوت کې بیا کشر دی او بل موسی کې لک جلال زیات دی جلال ستوي غصه جذباتی توپ پکې ډیر زیات دی ده ته پکار شو یا هارون ما منعک څه شي منع کړو تا لره اذ رایتهم دولو کله چې دا خلک دې لیدل چې گمراه کېدل نو ته څه شي منع کړی وی ولې گمراه شو ته چېرته ناست وې دعوت به دې کړې وې لاس به دې اچولې وې الله تتبعانی هارون علیہ السلام ته وای الله تتبعنی ولی دی زما تابیداری نکولا دی یو معنا دا دا زما تابیداری با دی کڑے وی زما پشانت دعوت با دی کڑے وی پا دعوت کی با دی زما تابیداری کڑے ما چه سنگ دعوت کو د موسی دعوت سنگ هم دعوت و هم دند ماری وی خب زورور پیغمبرو چه چا با خبره نمانه لدب بیتیستا زکا چه چر تا ادب نچلی گی ال تا بی ادب چلی گی نو دیو تا وی چه زما پشانتی لرګه به راغسته وي او دا جایزي پیغمبر د پاره مشر د پاره عمر رضی الله عنه بلاس کی دوره ګرځول ته کدا خو عوام دي چې دې سره ډب نه دا پولیس نه وي دا ډب نه وي دا اتکړی نه وي دا جیلون نه وي نو د خلکو به دا مسجدونو دا پکیوم نه وي پرېخه او نه وي په مسجدونو کې بلپونه پرېخه دا ټولې د نه وړل او دا خو د ډب مسلمانان دي د الله نه نه یری نو موسی علیه السلام ته ځکه وي چې الله تتبعنی
ولد زما تابیداری نکا ولا پا دعوت کی زما پا شانت دعوت باتی پا سختی کرے وے دوی ممانا اللہ تتبعانی ولد زما تابیداری نکا ولا ما پا سی براغلے وے کوئی تور تا رامند با دی کرے وے راغلے با وے ورات با دی ویلی وے چی خلق تباشو افعصیت امری آیتام زما نافرمانی زما دا کار کرے دا دسی معلومی گی چی تام صحیح خبر آنے دا مانلی نلاس ورواتو د سر نیم راونیو ویختی غټو او د ګیری نیم راونیو قال اغه ورته ویل یبن امه ای زما د مور زویا لا تاخذ مرانسا بلحیتی زما ګیرا ولا براسی او نزما سر انی خشیتو زیر ظلم ان تقول چې تب بیاوی فرقت بین بنی اسرائیل جدائی دی راوستی دی بین اسرائیل و پومنس کی ولم ترقب قولی او زما دی خبرو لحاظ دی ونکو لاسی ورواچو پیغمبر دی دا اللہ دی پار غصه دا گنانگاری گی پینا وی زما دی مور زوی دا سکورو ندی مور و پلار دوانو کی شریک دی خدا مور دسی دی رحم دی پار خلق دی را یادی وی موری دا دی رحم دی پار کی سر او گیرم مرانی سا دی توی اخلاق هارون مشر دی موسیٰ کشر دے لاس ورواچو نو که موسیٰ جذبو کرو حارون هم جذبو که لاس واچو نو فرعونیان با خوشحاله شی که خیری ورون پا جنگ شو و زان بانی با دشمن نخوشحاله یو با نپویگی تخو پویگی که اگه با قمقلی تا با زان نقمقل نجوڑه او دا موسیٰ علیہ السلام غصه ندل تا قمقل توب دی و نه ناپویی دا خود اللہ دا پار پا قار دی دتا پا دی ثواب ملاویگی نو دیو تا پا نرمی باندی وی چه سر او گیره می پریدا ما تی مرا کاغا ولی دنده می زکن را غستلا زیر ایدلم بی برا تا تاویلی چه بنی اسرائیل دی جدا کرد ولی کما زور شروع کرده وی سبا زما مرگری وی سبا مخالف وی نو بنی اسرائیل دو دلی که دل ما زور زکنو کرده ولم تر قب قولی و بی با دی را تاویلی چه زما دا خبری لحاظ دی ونکا موسا و تاویلی چه و تا چه بنی اسرائیل پا اتفاق و ساتا به اتفاق نو کما ډنډر اغسته وې نو سبا زما مرګری وې سبا غ مخالفین وې زمون بخپل منس کې جګړه راتلې به بتاویل چې زما د خبرې لحاظ دی ونک قال موسی علیہ السلام غ مولا راوغت وتویل فما خطبک یا سامری سده ستا مقصد سامری مقصد دی وای ستا څه کار چې تا د څه کار کوم قال اغویل بشر تو ما ولید بما اغسلم يفسرو چه دی خلقو نولی دلی بهی اغیل را فقبستو قبضتن روام غستل یو موٹی من اثر رسولی دا خواب دا من دا قدم دا پیغمبرنا فنبستوها امی غرزولا وکذالک سولت لنفسی نفس را تدا کار خیستک پا آیات کی یو ترجمه دادا بسرتو بصیرت نوالا د زړه پوی ته وای پویوم بمالم یبصرو پس چې د بن اسرائیل نه پویدل ز پوی ډیرو مدوی دوم رنه پویدل فقبست قبضه من اثر الرسول روام غستله یو موټه د پیغمبر د تابعدارین اثر تابعداري ته وای الاثری چې د سنت تابعداري هغه ته الاثری وای ذی علماء و مبارک راضی پلان کې الاثری دا سنت تابعداری نو ما یو موټی د پیغمبر تابعداری وکړه پیغمبر دلته څوک دی رسول موسی تا باندې می ایمان راوړسته لګه تابعداری می کوله فنبس ته دا لګه مم دلو پرځول منافق شو مستا تابعداری می پرې غوسته ولی د څه وکړه وکذالک سولت لنفسی نفس راته بس د څه خسته کړه نو بس دا څه می جوړ دویمه معنا دلته داده دا دویمه معنا دلته خلګیږي هغه داده بس ورته ما ولید هغه چې دوی نه ولیدل کله چې دوی په دریاب را پورې وتل او دریاب کې الله دوی توبه ودرولې او وچلا را جوړ شو په دې وخت کې جبرئیل علی السلام راغلی و کنه جبرئیل علی السلام راغلی و دا فرعون یې غوپه کوو په دې اوبو کې چې ډوب شي هغه په اس باندې راغلی و د جبرئیل علی السلام اس چې په کوم ځای خپو لګوله هغه ځای کې به رڼا پیدا کېدله کوم ځای کې چې به د اس خپه لګېدله رڼا به پیدا کېده دا منظر صرف د سامری لیدلی و د الله په دې کې دا راز و راز سامری چې وکته چې جبرئیل علیه السلام اس په کوم ځای کې خپه کېدي هلته رڼا پیدا شي اور پیدا شي نو دی ورمنډه کړله چې کوم ځای کې د اس خپه ولګېدله د اق ځای نه موټی خاوره راواغسته
بصرتو بما لم يبصروا آيات تغورا ما ولد أغاچ بني إسرائيل نولد لما جبريل ولد داغا أسم ولد فقبست قبضة راوام غست يوموت من أثر الرسول أثر خاب توي دخبي من توي دا رسول نبا رسول ملكي والي دا جبريل چد الله استازه ده دا أغد أس دخبي نمي خاور راوا غستا فنبستوها دق خاور مي پا دي سخي كي واچا ولا دا كم سخي چه مي جوڑو دا خاور مي پا كي واچا ولا او نفس رات دا طريقة خيستكلا چا رات نووه لشيطان رات خيستكلا ا د خاوري اثر په سخي کې چسخي आवाजونه شروع نو دا ایمان شو او دا معنا دلته صحیح ده قال فذهب موسی عليه السلام ته لاړ شد دي زنا نور بدلته تا مونږ نه پریدو فان لك في الحیات یقینا استاد قاره په ژوند کې ان تقول چې تب وی لا مساسا مال لاس مر اوړی و ان لك موعدا استاد قاره وخت مقرر دی لن تخلفه چ تا سره په هغه کې خلاف ونه کړی شي وانظر الى الهك الذي اوغور خپل اغه خدای او معبود تدي اسخه او تیادی زلت عليه عاكفا چې ار وخت ته په دې باندې عاكفا منجور وي وتناس وي لنحرقنه خامخا مون بدا وسيزو ثم لننسفنه في اليم نسفا به والو زو په دریاب کې په الو زول سره موسی عليه السلام ته سامری ته ویلې یو خو بد دی زینه وزی مونږ سره به نور نه اوسېږي داسې منافقان داسې مداریان داسې بېدینه خلک مونږ نه پرېږدو په ژوند کې به تا باندې دایي چې ته به خلکو ته وی لا مساس مال لاس مه راوړی د لاس نه راوړلو معنا دا ده ته به د چا سره شریک نه اوسېږي تا سره به څوک تګ راتګ لاس میلاول مړی ژوندی تعلقات ختم په مسلمانانو پابندي ده دویمه معنا دا ده الله به په تا داسې مرض ولګوي چې ته به بیا په خپله خلکو ته بیا ماله ګوتې مه راوړی داسې مرض به در باندې ولګي تا سره یو وعده ده د هغې خلاف به نه کي وعده څه ده د مرګ نیټه چې دې پوره شو الله به دې مړ کړي دې اله ته دې وګوره چې ته منجور وې ده چې دا کوم بت جوړ کړی و دا سخی ورته ناست و منجورتوب یې ولا شروع کړی پیسې پرې راټولولی و مال یې تقسیمولی و خلک یې عبادت ته راغوښتل دا به مونږ وسېزو موسی علیه السلام راواغست و وسېزه او بیا یې په دریاب کې والوزو هغې وشیند راوشیند انما الهكم الله الذي حقدار د عبادت ستاسو الله غزاد ته لا اله الا هو چې نشته بل حقدار د عبادت مگر دا یو الله دی وسع كل شيء علما پراخه دی الله هر شسته په خپل علم کې هر څه ته د الله علم رسیدلې دی كذلك نقص عليك دقه شانت منګ بیانو تا ته من انباء الرسل دو واقعات من انباء ما قد سبق واقعات اغه چې مخ کې تیر شوی د څومره خپل واقعا چې الله مونږ ته بیان کړه وقت اتینا کمل لدنا ذکر یقینا مونږ ته درکړې د خپل طرف نه د نصیحت کتاب چې قران دی من اعرض عنه چا چې د قران نه مخ واړو فانه يحمل يوم القيامه دې به پورته کې د قیامت په ورځ په ځان باندې وزرن پیټي د ګنا د قران نه چې مخ واړو دا به ډیر ګناګاری او د ګنا پیټي به په پراته خالدین فيه همیشه به په دې جهنم کې وسا لهم يوم القيامه حملا بد د قیامت په ورځ د دوی لپاره دا پیټي د ګنا دا خ پیټي نه دی روپۍ نه دی مالونه نه دی خوراکونه نه دی بلکې ګناونه دی يوم ينفخ في الصور په هغه ورځ چې پوکه به وکړې شي په شپېلۍ کې د قیامت تذکره ونحشر المجرمين من براجم کو مجرمان یوم ازن زرقا په دغه ورځ د شنو سترګو والا زرق شین سترګي ځکه بدنونه تک تور دي تک تور او تور بدن او شنی سترګي دې ته بلا وای دې ته سوې شیشه کا وته وای الله به دې شي بدرنګ کی یتخافتون خلق به پټي خبرې کوي دې ته خلق پوس پوس وای پټي خبرې به خپل منس کې کوي بینهم په خپل منس کې یو بل ته به وای الا بثتم الا عشرة مونږ په دنیا کې وخت نه دی تیر کړی مگر لس ورځې او یا اتیا کاله به یادی مونږ لس ورځې تیرې کړي دي نحن اعلم بما يقولون مونږ پوه یو په هغې چې دوی کمې خبرې کوي اذ یقول امثلهم طریقة کله چې به ووایي په دوی کې هغه غوره په لاره کې طریقة په رایه کې د چا چې په دوی کې غوره رایه ده یعنی هوښیار به په دوی کې سوی په کافرانو کې ان لبثتم الا یوما
منگا وقت نده تیر کرده مگر یو ورس عام خلق باوی لس ورزی وقتم تیر کرده ده پا دنیا کی طول لس ورزی جندو او کم چی پا که اخیار ده اغا اخیار بی سوی اخیار بی دوم را قمقل شی اغا باوی پا دنیا کی منگا یو رس تیر کرده ده او یا اتیا کال باوتا یو رس کاری ویسالونک دوی تا پوس کستان عن الجبال وبارد غرونو کی فقل ورتوا ينصفها ربي وابل زيدل رزما رب نصفا فالزول سرا فيذرها غرون بدزمک نوال زی پری بد دزمک قاعا صفصفا میدان خو لا ترى فيها عوجا تبنوی نی پدزمک کی عوجن کو گواله ډیرای میری ولا امتن ډیرای قیامت پروز ب پدزمک نو غرون نه بکند نه بډیرای يوم اذن يتبعون الداعية فدغ ورزبان دي بخلق رواني الداعية دا اواز كون كي پسي اسرافيل علیه السلام تي كما شبهلي غغي اواز كي طول خلق با اغا پسي رواني لا عوج له دا اغنى با نكاگي يا دا دعين مراد نبي دي ار قوم با دا نبي پسي رواني دا اغنى با بلخوانا كاگي وخشعت الاسوات چوب پشي دا انسانانو اوازونا للرحمن دا رحمن ذات دا يري دا وجنا فلا تسمع الا همسا تبا ناوري مگر کشار دخپو دا خلق با طول دا اللہ دا يرين دا قیامت پورس چوبی صرف دخپو کشار با اوري مزل بشروي يوم اذن لا تنفع الشفاعة پا دا غورس فیدن ورکی کافر دا پار سفارش الا من اذن له الرحمن مگر اغا سوک چه اللہ چا تا اجازو کی چه اغا سوک دیں مسلمان مسلمان چه تجب اللہ اجازو کی چه ستا دا پار سفارش تا یا دا اجازت دا شفیع دا پار دیں چالا چه اللہ اجازور کی پیغمبر لعالم لشہید لقاری لا چه تا سفارشو کاغا بے کئی ورضی له قول او اللہ راضی دا دغی شفیع د سفارشی د خبرونا خبری په دنیا کې خې کړی دی عقیده سموا مؤمن یعلم ما بین ایدیهم الله خبر دی د هغه حالاتونه چې د انسانانو نه مخکې دي او ما خلفهم د هغه حالاتونه چې وروسته د انسانانو نه سره روان دي ولا یحیطون به علم انسانان نشي راګیرولې د الله خبرې په خپل علم کې وعنت الوجوه عجز بشی ټول مخونه للحی القیوم اغا الله ته چې ژوند دی او القیوم انتظام او نظام د عالم چلی مخونه به عجز شین ټول بدنونه وقد خاب من حمل ظلم یقینا نا امید دی څوک چې په ځان باندې ظلم اوچت کی ګناونه وکړ دا به نا امید او تباشی و من يعمل من الصالحات چا چې عمل وکنه وهو مؤمن دا مؤمن فلا يخاف الظلم نبا يريغي لزياتنا الله چا باندې زياتنه کې چې ګنا په ورزياته کې ولا هزم نبا يريغي د کمینه الله د چا نیکي نه کمي وكذلك انزلناه قرانا دقه شانت من قران راولېګه قران ته ترغيب ورکي عربيا په عربي جبه کې صفا صفا بيان کړي وصرفنا فيه من الوعيد او قسمه قسمه په دې کې من بيان کړي دي عذابونه لعلهم يتقون دې د پاره چې خلق د ګنا نه بچ شي او يحدث لهم ذكرا يا بلا قران پیدا کې دوی د پاره نصيحت په جوړونو کې قران په جوړونو کې یو نصيحت پیدا کوي سړي ته پند ورکي فتعال نو اوچت الله کم الله الملك چې بادشاہ دی الحق حق ذات دی ولا تعجل بالقران تلوار مکوا تادی مکوا په قران کې من قبل ان يقضى اليك وحيه مخکې د دینه چې تا ته وحي د دې را پورش کله چې به جبريل عليه السلام راغې او نبی عليه السلام ته به قران وراورو نو نبی عليه السلام چې څنګه به جبريل لګیو د قشانت به نبی عليه السلام سره زرزر لګیو زرزر لکه جبریل به آیات لست فورا به نبی علیہ السلام لست ولی وی چرا نیر نش الله و تا آیات راولیگه ته په قران کې تادیمه کوا چې وحی تا ته لا پوره شوی نه ده آیاتونه مکمل شوی نه دي تیمه وایا ورست قران ته فرمای چې من با فان علینا جمعه و قرانه ستا پزړه کې به زرا جمع کوم ته صرف غوګ ده د غوګ اوریدلو نه پس ته به نبی علیه السلام شروع شو ټول قران بیزده صرف په اوریدلو بیزده کېده وقل رب زدني علما وایا یا الله زما علم زیات کړه ګوره نبی په شانتي علم نه الله چاله ورکړی دی او نه ورکوي خو نبی ته وایي دا دعا ډیره کوه چې الله علم مې زیات کا هر وخت مونږ دې ته محتاج یو چې الله زما علم زیات کا پویه مې زیات کا په دین مې پویه کا په دین کې مې اوخیار کا په مسایلو مې خبر کا دا دعا په خپل دعاګانو کې شامله کا چې الله زما علم زیات کا
عالم بم دا دعا غواړي امي مسلمان بم غواړي ناري نه زنانه ټول دې دا دعا کوي چې الله زما علم زیات کولي چې زمونږ پوی په دین باندې زیات شي الله و پیژنو رسول و پیژنو ولقد عهدنا الى ادم یقینا من ادم عليه السلام ته حکم کړو من قبل مخکي فنسي اغنه خبره هي رشو ولم نجد له عزما من نو مندله د اغه د پاره قص په دي ګنا باندې الله وتعالو داونه مخره خبره ته هي رشو عزما د قصد ده نه د خوړلې ګناي قصتن نه ذکري بلکې دوکه شوې ده و اذ قلنا للملائكه تسجدوا کله چې من ملائکه ته ویل سجده وکړي لآدم آدم ته فسجدوا نو هغه سجده وکړه الا ابلیس مگر ابلیس ونه کړ ابا انکار وکړ د سجدي نه فقلنا يا آدم نو من ویل اے آدم ان هذا عدو لك ده ابلیس ته دشمن دی ول زوجک او استاد بیبي دشمن دی فلا يخرجنكما من الجنه و من باسي ګورې د جنت نه فتشقا نو ته بیا په دنیا کې تکلیف کې پریوځي فتشقا کده جنت نه لاړی دنیا ته دنیا کې تشقا مشقت او تکلیفونه دي ان لك الا تجوع فيها استاد پاره په جنت کې دا خبر اشتا چې په جنت کې تابه نه ولګا نشتا ولګا په جنت کې نه راځي ولا تعرا نه بت بربند شي د جنت جامې زړیږي نه وانك لا تظما فيها ته په جنت کې نه تګي کېږي ولا تسانه به ګرمي کېږي فوسوس اليه الشيطان نو شیطان وتوسوس واچول په زړه کې قال او په مخامخ متویل یا ادم اے ادم هل ادلك على شجره الخلد نظر خیمه تا یوونه چې په جنت کې به همیشه پاتې شي دا ونه اخره طول عمر په جنت کې لالچ ورک و ملک نو دسی بادشاہی بد تملاو شی لا یبلا چی بادشاہی بدی زڑی گینا طول عمر با بادشاہی او جنت بین فا اکلا خزی و خاون دوانو خوراکو که من ها دا غونینا فبدت لهما سوآتهما نخکار شو دوی تا عورتون دا جنت کپڑی تی اغر زیدلی بربند شو و توفق دوانو شروع شو خز و خاون یخصفان علیهما لگولی پخپلو بدنون من ورق الجن پانی دا جنت بربون شو غریبانان د جنت د بوټو پاڼې راغستلې زرزرې په عورتونو کې خودلې حیا پکې ډېره زیاته وه وعصا آدم ربه خلافو که آدم د رب د خبرې فغوا نو مراد ته ونه رسېده نامراده شه د الله حکم خو مات شه خو نامراده شه مراد ته ونه رسېده د آدم علیه السلام مراد څه و چې دا ونه به زه وخورمه جنت کې به همیشه پاتې شم شیطان ورته ویلي ټول عمر به پاتې شم دې مراد ته ونه رسېده ثم اجتباه ربه بیا الله غوره کړه ځکه دا مخکنۍ جمله لږه سخته راله فعصا وعصا آدم نافرماني وکړه نو څوک دا ونه وایي چې آدم ګناهګار شه یا آدم نعوذ بالله جهنمی شه یا آدم ښه انسان نو الله فورا وایي ثم اجتباه بیا مې غوره کړی دی نه ګناهګار دی نه جهنمی دی نه ناغوره دی بلکې غوره انسان دی ربه رب غوره که فتاب علیه الله په ده باندې مهربانی وکړه توبه وله قبوله کړه وهدا او الله کلک په هدایت قال اهبطا الله ورته وویل کوش شی دواړه منها د دې جنت نه جمیعا ټول درې واړه کوزیږي آدم حوا او ابلیس بعضکم لبعض عدو بعضی ستاسو د بعضو د پاره دشمنان شوي بعضی معنا دا ده آدم او د ابلیس دشمنی د آدم د بچو او د شیطان د بچو دشمنی شوه تر قیامت دا نه ختمیږي دا خلک وایي که نه یاره زمونږ کوشش دا دی چې اتفاق راولو دا مولیان اختلافات کوي او یو یو ته بېدینه وایي دا د الله وعده ده تر قیامت پورې د دشمنی روانه ده دا نه ختمیږي اتفاق نه راځي تر څو چې شیطان ژوندی وي او تر څو پورې چې الله ذات شته دی وی به نو دا دشمنی بروانه یوه ډله به د رحمانی بله ډله به د شیطانی فاما یاتینکم منی که چرته راغی تاسو ته زما د طرف نه په دنیا کې هودن لاره ښودونکی نبی راته کتاب راته فمن اتبع هدایا چا چې تابعداري وکړه زما د هدایت د نبی یا د دې کتاب فلا یدل نه به په لارې کېږي په دنیا کې ولا یشقا او نه به بدبخته شي په آخرت کې ومن اعرض عن ذکری او څوک چې مخ واړی زما د قرآن نه فان له معیشه ضنکا د ده به ژوند زه راتنګ کما پریشان خفا غمزده سکون بنی خوشحالی بنی و نحشره یوم القیامت اعمى را پا به سو منګه د قیامت پورې ژوند سترګې به ړندې وي قال دا انسان به رب یا الله لم حشرتنی اعمى زه دی ولی را اوچت کړم ړوند زه خړون دی من نظر مې نه لګي وقت كنت بشیر زه په دنیا کې لیدونکې او مسترګې مې روغې وي او په آخرت کې ړوند شم قال
الله بورته فرمای کذالک اتتک آیاتنا دق شانتی راغلی تا ته زمنګ آیاتون د قران په دنیا کې فنسیته هتا ير کړو تا د آیاتون نه ځان وړون کړو آیاتون د هیر کړو آیاتون ته نه قتل نو زک وکذالک اليوم تنسا دق شانتی نن ورځ مونږ تا هیرو الله نه خبره نه یریږي هیرول دا معنی چې په ور کې بده پریدو او ته پوس بده بیان کو وکذالک نجزی دق شانتی مونږ بدله ورکو من اسرفا اغه چاته چې چا زیاته وک په شرک کولو سره شرک وک ولم یؤمن بیاات ربه او ایمان نه راوړي د الله پایاتونو باندې ولعذاب الاخره اشد وابقى او خامخه د اخرت عذاب د دنیا د عذاب نه ډیر سخت دی او همیشه دی د دنیا سه عذابونه دي افلم یهدی لهم آیا نه د ښکاره شوي د کافرانو د مکې ته کم اهلکنا قبلهم من القرون چې څومره مونږ تباه کړي دي د دوی نه مخکې پیړۍ پیړۍ خلک یمشون فی مساکنهم چې دوی ګرځي د هغوی په کورونو کې اوس الله مکې والاو ته وایي تاسو ته نه د ښکاره شوي تاسو نه دي لیدلي چې څومره پیړۍ الله تباه کړلې او تاسو د هغوی په کورونو کې ګرځئ ګرځئ څه معنا کله چې به دوی شام ته تلل د صالح علیه السلام هغه کنډرات به لیدل د لوط علیه السلام کلی به لیده د شعیب علیه السلام د کلی هغه باقی مانده اثرات به لیدل نو الله وی ته خو په زی راضی د دینه عبرت والا ان فی ذلک لآیات په دې کې د الله د قدرت نښې شته لأولین نها د عقل والاو دپاره ولولا کلمه که چرته نه وی یو فیصله سبقت من ربک چې مخکې شوې ده ستا د رب د طرف نه الله یو فیصله کړې ده فیصله د څه ده چې هر چاته مرګ او عذاب په نیټه دی که د نیټې فیصله نه وی لکان لزامن اوس به د عذاب په دوی پورې جوخ شوی وی لزامن لازمي به په دوی باندې د عذاب راغلی وی و اجل مسمى او که چرته نیټه مقرره نه وی نو لکان لزامن عذاب به په دوی لازمي راغلی وی فاصبر علی ما یقولون صبر وکړه په برداشت د هغې خبرو چې تا پسې دا خلک کمې خبرې کوي تهمتونه بدنامی جادوګر لیونی شاعر دا خبرې به کوي وسبح بحمد ربك ذكر لزور وركا باكي وايا دا الله دا صفتون سر سبحان الله الحمد لله وايا قبل طلوع الشمس مخكد راختلو دنورنا وقبل غروبها مخكد نور دو دبيدلونا ومن آناء الليل پو وقتونو دشبكي فسبح دا الله باكي وايا وأطراف النهار بطرفونو أو غالو دورزكي لعلك ترضى دي دا پارة جتبا خوشاله د الله نه ذکر د پاره ټیمونه خودل ذکر مطلب مونږ کو د نور د راختلو نه مخکې د سحر مونږ د نور د ډوبېدلو نه مخکې د مازیګر مونږ ومن انا الليل او د شپې په اطرافو کې دوه مونږونه رااله ما خام او ماسخوتن و اطراف النهار او د ورځې په غاړه کې کم مونږ راغې د غرمې مونږ لعلک ترضى چې ته به خوشاله په دې باندې د الله نه نو پنځمانه مونږونه اشاره باندې قران کې راوړل دي ته اشاره تن وای ولا تمدن عينيك موګ د وسترګې دي الا ما متعنا به اغه ستا چې مونږ مزي ورکړي دي په دې دنیا کې ازواجن مالدارانو ته قسمونه منهم د دوی نه زهره الحیات الدنیا د پاره د ډول د دنیا سترګې وګدول دي ته وای چې بنگله دی ولیدل داسې مو وای چې یو دوا لس شل سترګې وته مو وګدوا گاړه دی ولیدل د چا محل دی ولید د چا روپی دی ولید سترګ ور پسې مو دا دعیت الله ادب ورکه نبی ته ځکه چې انسان دی شزونو ته ډیر ګوري حرسې په زړه کې پیدا شي نا امیدی پیدا شي د دین نه زړه تور شي خاص کر علما طلبا هغه چې دا شزونه ګوري نو به زړه کې دا راځي چې خلک کم ځای ته ورسېدل او زه په کم ځای کې نو دعوت ته پاتې شي نو دعیت الله ځکه و چې دې ته ډیر ګورم مسترګې ور پسې مو وګدوا ولی ازواج انده قسمونه دي د دنیا چمک دي چاله به الله ورکړي چاله به نه ورکړي چاله لګو چاله ډیر لنفتنهم فيه دا خو ازمیخ کو الله وي زه په دې دنیا کې په دې خلق په مالدار باندې مالداری امتحان دي په غریب باندې غریبی امتحان دي کله چا کور شته په هغه باندې هغه امتحان دي او چې چا نشته په هغه باندې دانشواله امتحان په دوانو امتحان ورزق ربک او رزق در رب ستا خیر غره ده و ابقا و همیشه ده په جنت کې چې جنت کې الله صدر کې و امر اهلک بالصلات امر کا خپل اهل ته دمانځه کور کې به ډېرې خبرې تکې خو یو خبره به دمانځه بار بار کې چې بچو منځو کوي نونو منځو کوي انګیندو منځو کوي بیبی ته به وی چې بیبی منځو کا زامنو تن وسو ته ټولو ته به دمانځه امر به ډېر کې چې منځ دنه پاتې نشي
ذکر بدی سر کور کی برکتون رازی رزق برا خکی خوش علی رازی وستبر علیها پدی خبر با کلک شی کلک دیتا وی که بوداش وی ام دمانز خبر با نپریدی بچی دسی وقت بیا ورسی گی خبر دل نمانی خود تب اخبال خبر کلکا کی وستبر علیها دامانا دا خبر با کلکا کی ار وقتی کوا ندی رازی منزله نبی کوي ځکه ابي خبره بیا نه مانی خو ته به خپل خبره کله کی سحر بم د منزه وینا کې غرمه بم کې مازیګر بم کې هر وخت به د منزه غک کې پرې دی بیا نه لا نسالک رزقا منګه تازه موار نه غنو د رزق کته وی چیرې بچو له سیر وړ غټم الله وی د بچو د رزق ذمہوار تنه نسوک ذمہوار دي نحنو نرزقک منګ د رزق در الله دې خبرې دی ګوره وته وې د بچو د رزق ذمہوار ته نه ستا د بچو د رزق ذمہوار الله وې ذمہ ته دین کې ځان استعمال کړه دین بیانوا او واقعا د قشان تدا مونږ بلا سو کې او مونږ به بچو له رزق سوور چې الله یې رانه کې مونږ سن شو ورکو د الله رزق دې چې الله یې ورکي والعاقبۃ للتقوى انجام د متقین او خلقو دې انجام د کامیابی جنت ته بلش وقالو دی کافرانو ویل د مکه والو لولا یاتینا بیاه ولدا پیغمبر مون ته نراوړي معجزه مې ربه د رب د طرف نه مون چې کوم معجزه غواړو هغه دی راشي کنه د مکه غرونه دی ختم شي د سرو دی شي نیرونه دی روان شي باغونه دی شي د پیغمبر کور دی د سرو زرو شي او ترقه فی السما اسمان ته وخیجا دا وکاغه اولم تاتهم بینا ایا نظر اغلی دوی ته معجزه یا بیان ما فی الصحف الاولى اغه چ په خوانو پانو کیو تورات او انجیل کی خډر صفا صفا خبر اشتا غینه عبرت والی ولو ان اهلکناهم کچرت داخلك من هلاکوله بعذاب فعذاب من قبله مخکذر علی گلو دو پیغمبرنا لقالوا نذيب بأويل ربنا إذا من غرب لولا أرسلت إلينا رسولا ولذي من تبيغمبر نرى لغا غورا الله فرمائي كده رسول در آتك نمخ كي بدي خلق ما عذاب را وسته وي نبه بدا بانا كولي چه الله يو پیغمبر خوب در آلي گلي وي من خوب دي لگ معلوم كده وي چه منگ يمنو كنه منو فنتبع آياتك نمنگ بتابیداری کرده وستاد آیاتون من قبل ان نذل مخ کی ده دینا چه منگ زلیل شو و نخزو او منگ رسوا شو الله ده دی زلت ده دی رسوا که دلو نمخ کی بده منگ تا رسول را لگلی وی منگ بستاد آیاتون تابیداری کرده وی نو زکم رسول را ولیگه چه ده عذر او ده بانه ده دی ختمش قل ورتو وی کل متربس تاسو طول انتظار کوی ده عذاب فتربصوا انتظار كوي فستعلمون زرد چ خبر بشي من اصحاب الصراط السوي سوق دي دلار برابر والا ومن اهتدى سوق هدايت والا دي دي پته په قیامت کې لګي انتظار کوي